د طالبان یو شمېر مخکښ مبلغین د دوی په منتقدینو بدل شوي. په ټولنیزو او نورو رسنیو کې د طالبان یو شمېر مخکښ مبلغین په وروستیو کې د دوی په منتقدینو بدل شوي چې دلیل تر اوسه نه دی څرګند. په دې ډله کې هم د کابل پوهنتون استاد فیض محمد ځلاند چې څه موده راهیسې د طالبانو ځینې چارې نقدوي. ځلاند چې ویل کېږي د طالبانو له واکمنېدو وروسته به لوړه چوکۍ ورکړل شي، وروسته بلې د حکومتوالۍ د چارو د ګډوډۍ پر وړاندې غبرګونونه ښایي. ځلاند په تازه یو ټویټ کې د البیروني دولتي پوهنتون د رئیس استعفا ته اشاره کړې چې د لوړو زده کړو وزارت د ځانګړي طالب استازي لاسې دنده پرېښې ده. نوموړي په دې اړه لیکلي دي چې د پوهنتون رئیس د پوهنتون د نوي چوکیدار لاسې استعفا ورکړې چې دا به د ښې حکومتوالۍ کوم پړاو وي. موږ باید بدل شو. په نورو ټویټونو کې هم فیض محمد ځلاند د ناورین خبرداری ورکوي چې له بې مسؤلیتۍ شکایت کوي، له خلکو سره ناوړه چلند او له هیواد څخه تېښتې ته اړیستلې نقدوي او په ټوله کې د طالبانو په بدلولو ټینګار لري. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر ښاغلی ځلاند د پوهنتون د مرستیال په توګه ټاکلی و، خو ځلاند دا چوکۍ په داسې حال کې ونه منله چې یو لیسانس او بې تجربې کس د افغانستان تر ټولو ستر پوهنتون د رئیس په توګه ټاکل شوی و. د وحید فقیري په نوم د طالبانو یو امریکایي میشته مبلغ هم چې پخوا په افغانستان کې د امریکا د سفیر ایکنبری د ترجمان په توګه دنده ترسره کوله، په وروستیو کې طالبانو په منتقد بدل شوی. فقیري د طالبانو لخوا د علماو د غونډې بللو ته په اشاره کې لیکلي چې افغانستان یو ملي او سرتاسري جرګې ته اړتیا لري، یوازې د دیني علماو شورا د ګردو افغانانو نمایندګي نه کوي. نوموړي طالبانو په نقد کې د یوې رسنۍ هغه راپور هم شریک کړی چې سرلیکي دی افغانان وایي طالبان په طرحه جوړونه کې پاتې راغلي، غیر مسلکي کسان په کار ګمارلي. طالبان تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي چې ولې ورځ په ورځ محدود شمېر تحصیل کړي او د عامو خلکو په اصطلاح نیکټایي والا ملاتړي ترې څنګ ته کېږي. د دوی نور منتقدین بیا وایي چې طالب مشران اکثره تنګ نظره دي او حتی خپلو دا ډول ملاتړو ته هم په حکومت کې غېږه نشي خلاصولی او د فلج شوي حکومتوالۍ په روانولو کې ترې استفاده نه کوي.